د ګنا پیټ دیرا پن کړ سرګردان دی کړم اے لالا ہاں دی دنیا ستڑے ستمان دیکھنم دو گنا پیٹ دیرا پنکڑ جوان لار زمان دنن روزی دخپرون موضوع دو گناہونو نخی او دهغی علاج اے لالا ہاں دی دنیا ستڑے ستمان دیکھنم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين قدر منو أوردنكو دجوان دلاري دخبروني منوالو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ستاسو روغتیا او خوشحالی د پاک رب نه غواړم په دې هیله چې د صحت او عافیت جامې پر تن ولرئ او خوشحالي مو په برخه وي. دا دی زه محمد یاسین فهیم د ژوند د لارې د خپرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم. زموږ د نن ورځې د خپرونې موضوع د ګناهونو نښې او د هغې علاج. درنو اوریدونکو، وړاندې له دې چې یو مسلمان ګناه ته نږدې کیږي باید په دې باندې ځان پوه کړي چې یو مسلمان بنده د الله رب العزت په وړاندې څومره اهمیت او څومره درجه لري. الله رب العزت په سوره بقره کې 221 آیت کې فرمایي: ولعبد مؤمن خیر من مشرک ولو اعجبکم. یو مسلمان غلام د آزاد مشرک نه ډیر غوره دی که څه هم هغه مشرک تاسو ته هر څومره ښه معلومیږي. همدارنګه الله رب العزت په سورت فاطر کې په 22 آیت کې فرمایي: ثم اورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا. بیا دغه کتاب موږ د هغو خلکو لاسونو ته ورسوو چې هغوی موږ د ټول نړۍ په بندگانو کې د ایمان په اعتبار سره خپل کړل او غره مو کړل. د دینه مسلمان مراد دی چې د ایمان په اعتبار سره په ټول نړیوالو کې د الله رب العزت په وړاندې معزز او مکرم دی. د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نو وروسته د رسول الله صلی الله علیه وسلم امت د کتاب وارث دی. د دې آیات په استفینا لفظ کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د امت تر ټولو غوره فضیلت دا څرګند شو چې د کتاب وراثت په برخه شو، ځکه دغه لفظ په قرآن کې اکثره د انبیاو علیهم الصلاة والسلام لپاره راغلی دی. دې آیت کې د استفینا لفظ کې الله رب العزت د رسول الله صلی الله علیه وسلم امت له ملائکو او انبیاو سره پرتله کوي. خود یادولو وړ ده چې د دې لفظ بیلابیلې درجې دي. ملائکې او انبیا په لوړه درجه کې دي او د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم امت ورپسې درجه کې دی. نو ښکاره شوه درنو اوریدونکو چې د دې امت هر کس ته ځانګړی اعزاز د الله رب العزت له طرفه ورکړی شوی، هغه اعزاز او هغه اکرام چې په وړاندې امتونو کې ترې یوازې انبیا علیهم الصلاة والسلام برخمن ول. نو د دې اعزاز او د دې اکرام سره د هر مسلمان دا ذمهواري ده چې د الله رب العزت د کتاب خبره به نورو ته رسوي، ځان به د ګناهونو نه ژغوري، تقوا به اختیاروي او نورو خلکو ته به هم د نیکې لارې هدایت کوي. د بخاري حدیث دی. راوی د حدیث حضرت سهل بن سعد الساعدي رضی الله تعالی عنه دی چې په دې حدیث کې د فقیر مسلمان فضیلت رسول الله صلی الله علیه وسلم بیان کړی دی. هغه فرمای: مر رجل علی رسول الله صلی الله علیه وسلم فقال لرجل عنده جالس ما رأيك في هذا؟ فقال رجل من أشراف الناس هذا والله حري إن خطب أن ينكح
وإن شفع أن يشفع قال فسكت رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم مر رجل آخر فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم ما رأيك في هذا؟ فقال يا رسول الله صلى الله عليه وسلم هذا رجل من فقراء المسلمين هذا حري إن خطب أن لا ينكح وإن شفع أن لا يشفع وإن قال أن لا يسمع لقوله فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم هذا خير من ملء الأرض مثل هذا. سهل بن سعد الساعدي رضي الله تعالى عنه فرمای چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په مخ کې یو سړی تیر شو، نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې په خوا کې یو کس ناست و د هغه نه پوښتنه وکړه ستا د دې سړی په اړه څه خیال دی؟ هغه سړی رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ځواب ورکړ دا سړی د عزتمندو خلکو څخه دی، قسم په الله دا د دې وړ دی که چاته د نکاح پیغام وړاندې کړي نو قبول بشي او که د چا سفارش وکړي نو سفارش به هم قبول شي. د دې خبرې په اوریدو سره رسول الله صلی الله علیه وسلم چپ شو. لږ شېبه وروسته یو بل کس تیر شو. رسول الله صلی الله علیه وسلم د همدغه کس نه د دې سړي په اړه پوښتنه وکړه چې ستا د دې سړي په اړه څه خیال او څه نظر دی؟ هغه سړي رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ځواب ورکړ چې ای د الله رسوله، دا یو فقیر مسلمان دی که چاته د نکاح پیغام ولیږي نو قبول به نشي او که د چا سفارش وکړي نو قبول به نشي او که چیرې خبره وکړي نو خبره یې څوک نه اوري. کله چې دې سړي دا خبره وکړه رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل که چیرې د مخکینی سړي په شان خلکونه ټوله دنیا ډکه شي نو بیا هم د هغو ټولو نه دا فقیر سړی غوره او بهتره دی. د رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې وینا کې د مسلمان فقیر یادونه شوې ده، نو معلومه شوه درنو اوریدونکو که مسلمان فقیر وي نو بیا هم له ټولو نه غوره او بهتره دی. هغه مسلمان چې ځان د ګناه نه ژغوري، تقوا اختیاروي، د الله رب العزت نه ویریږي، دا د هغه مفسد نه بهتره دی چې هغه د خپل ټول عمر په فحشا او په منکراتو کې تیروي. اگر که دا مسلمان چې د الله نه ویریږي ډیر فقیر، ډیر ناچاره او ډیر مسکین هم وي. دا د انسان طبیعت دی چې ګناه کوي، خو معلومات د دې خبرې په کار دی چې انسان ګناه ولی کوي، کوم عوامل دي چې انسان ګناه ته هڅوي، او یا هم کومه داسې بنیادی دښمني ده چې یو چا د انسان د نیکونو او پلرونو څخه رانیولې او تر قیامته به یې پالي، او هغه څوک دی چې له ده سره دښمني پالي. نو تاسو درنو اوریدونکو دا خپرونې پرله پسې واورئ، د دې ټولو پوښتنو ځوابونه به تاسو ترلاسه کړئ او په حقیقت باندې به پوه شئ. د قرآن او د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د مبارکو احادیثو څخه معلومیږي چې شیطان د انسان ازلی دښمن دی، او وجه هم معلومه ده. هغه د یو انسان حضرت آدم علیه الصلاة والسلام چې د انسانانو پلار یادیږي لعمل رټل شوی او لعنتی شوی، او تر ټولو د پام وړ خبره دا ده چې الله رب العزت هغه سره دښمنی د انسان لعمل کړې ده. اوس به دا ډیره بده او د شرم خبره وي چې یو څوک ستا په سر له یو چا سره دښمنی وکړي او ته هغه ته د دوستی لاس ورکړي. په دې کې د الله رب العزت ډیر حکمتونه دي چې شیطان لعنتی کړه، خو دا هم د یادولو وړ ده چې الله رب العزت ورته آدم علیه الصلاة والسلام ته د تعظیم سجدې کولو امر وکړه، شیطان ترې انکار وکړه، پایله دا شوه چې لعنتی او ورټل شو. نو ثابته شوه چې شیطان د الله رب العزت دښمن دی، او د دښمنی یو لامل انسان دی.
هر سړی هغه څه اخلي چې د لاسته راوړلو اسباب ورسره وي. جنت ته د تلو اسباب نیک اعمال دي. د الله رب العزت د رحمت خبره بیله ده، خو جنت به هغه څوک ترلاسه کوي چې نیک اعمال ورسره وي. مسلمان باید له ګناه څخه ځان وساتي او د تقوا لاره اختیار کړي. ځان له ګناه څخه څنګه ساتل کیږي او تقوا څنګه اختیاریږي؟ دا او دې ته ورته ډېرې پوښتنې شته. تاسو خپرونې پر لپسې واورئ انشاء الله چې ستاسو د ټولو پوښتنو ځوابونه به په دې خپرونو کې تاسو ته معلوم شي. هغه خلک چې ځانونه د الله رب العزت د رضا او د خوښۍ لپاره له ګناهونو او د حرامو کارونو څخه ساتي، د هغو لپاره د جنت ښکلي او تلپاتې نعمتونه دي. الله رب العزت په سوره بقره کې 25 آیت کې فرمایي: وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأوتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون. الله رب العزت فرمایي: اي پیغمبر، کمو خلکو چې پر دې کتاب ایمان راوړ او له هغه سره سم خپل عملونه اصلاح کړل، هغو ته زیری ورکړه چې د هغو لپاره داسې باغونه دي چې ترې لاندې به ویالې بهیږي. د هغو باغونو میوې به په شکل کې د دنیا میوو ته ورته وي، خو خوند به د دنیا د میوو په شان نه وي. کله چې کومه میوه د خوراک لپاره هغو ته ورکړی شي، نو هغوی به وایي چې همدغسې میوه له دې نه مخکې په دنیا کې موږ ته راکړې شوې وه. د هغو لپاره به هلته ډېرې سپېڅلې ښځې وي او هغوی به هلته د تل لپاره اوسېږي. نو درنو اورېدونکو، که غواړئ چې د هغو نعمتونو نه چې الله رب العزت د مسلمان بنده لپاره په جنت کې تیار کړي برخمن شئ، نو راځئ د ګناهونو لار پرېږدئ، د تقوا او د الله رب العزت نه د ویرې لار اختیار کړئ، تر څو مو الله رب العزت د هغو نعمتونو نه برخمن کړي. د دنیا ژوند ډیر محدود ژوند دی. د دنیا ژوند ډیر لنډ ژوند دی. افسوس د هغو خلکو په حال باندې چې هغوی د دنیا ژوند ته ژوند ویلی او د دنیا په مادیاتو او په مزو باندې آخرت ویر کړی دی. دوی به هم د آخرت په ورځ د الله رب العزت په حضور کې درېږي او الله رب العزت به ترې پوښتنه کوي او الله رب العزت به د عذاب لپاره جهنم ته استوي. اما هغو کسانو چې په دنیا کې تقوا اختیار کړه، د الله نه وویرېدل، ځان یې د ګناهونو نه وساته، ژوند یې د آخرت ژوند وګڼه، الله رب العزت به د هغو نعمتونو نه برخمن کوي چې کوم الله رب العزت د خپلو مؤمنو بندگانو لپاره په جنت کې تیار کړی دی. د ابن ماجه حدیث ده، رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي: آیا د جنت لپاره څوک تیار دی؟ ځکه چې د جنت د هلاکت هیڅ تصور نشته. قسم می دید کعبې پر رب وی، جنت داسې ځای ده چې هلته ځلیدونکی نور، وږمې او خوشبو، پاخه محلونه، روان نهرونه، پخې میوې، حسینې میرمنې، ډېر لباسونه، تل پاتې مقام چې هلته میوې دي او د سلامتی کور دی، تازه میوې، خیر او نعمتونه دي، حسک او وږمین ځای دی. کله چې رسول الله دا خبره وکړه، صحابه و کرامو رضی الله تعالی عنهم فرمایل: هو اید الله رسول من تیار یو. رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمایل: تاسو ان شاء الله وایي، ټول ان شاء الله وایي. نو موږ هم د محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم دی پوښتنې ته ځواب ورکوو چې موږ هم تیار یو، خو دا په دې شرط چې موږ د ګناهونو نه ځان وژغورو، د تقوا لاره د الله رب العزت نه د ویرې لاره اختیار کړو. په همدې هیله درنو اورېدونکو، نور به م واورو خو دې ویده مینه چښتن مې ښکلی کړم پیدا او ارزښتمن د عالم خپله ملاچ بدرنګه ورځان دی کړم اے لالا دی دنیا ستڑستمان دیکھنم د گنا پیٹی دیرا پنکر سرگردان دیکھنم
ہے لالا ہاندی دنیا ستڑے استمان دیکھنم. درنو اوریدونکو بیا هم زمنګ سلامونه اومنه. نو څوک چې ځان د ګناهونو نه ژغوري د تقوا لار اختیاروي الله رب العزت به هغه د جنت د نعمتونو نه برخمن کوي. امام بیهقی په البعث کې د حضرت ابو هریره رضی الله تعالی عنه څخه روایت کړی، هغه فرمایي چې موږ د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نه پوښتنه وکړه، ای د الله رسوله جنت څنګه ځای دی؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم ځواب راکړ، د جنت یوه خښته د سرو زرو ده او بله خښته یې د سپینو زرو، د جنت کاڼي یاقوت او ملغرلی دي، د جنت خټه یعنی د سمټو مساله چې د خښتو د ټینګوالي لپاره کارول کیږي هغه مشک دي، د جنت خاوره زعفران، هر څوک چې وردنه نشي خوښ او خوشحاله به وي، هیڅ کله به خفه او مایوسه نشي، تل به پکې اوسیږي، هیڅ کله به د مرګ له تریخوالي سره مخ نشي، نه به د ده لباس زوړ شي او نه به د ده په ځواني باندې زوال راشي. نو راځئ درنو اورېدونکو چې ګناهونه پرېږدو. کومه ګناهونه هم چې کړي دي په اخلاص او صداقت سره الله ته متوجه شو، په کړو ګناهونو باندې توبه وباسو، د تقوا لاره اختیار کړو تر څو الله رب العزت د هغو نعمتونو نه چې په جنت کې تیار کړي دي موږ او تاسو برخمن وګرځوي. همدارنګه امام ابن ابي شیبه او ابن ابي دنیا د حضرت عبدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنهما څخه روایت کوي، حضرت عبدالله ابن عمر فرمایي چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه د جنت د سرنګوالي په اړه پوښتنه وشوه. رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل، هر څوک چې جنت ته داخل شي تل به ژوندی وي، هیڅ به مړ نه شي، تل به خوشحاله وي، هیڅ کله به مایوسه نه شي، نه به جامې زړې شي او نه به د ځواني پیل ختم شي. رسول الله صلی الله علیه و سلم نبیا پختنه کیگی، اید الله رسول د جنت تعمیر څنګه دی؟ محمد رسول الله جواب ورکوي، یو خخته د سرو زرو ده او بل خخته د سپینو زرو ده، خټه یعنی د سمټو مساله مشک دی، د جنت کانی یاقوت او ملغرلی دی او خاوره زعفران. په دنیا کې تل لپاره ژوندون نشته، یو ورځ نه یو ورځ پرې مرګ راتلونکی دی که د نوح په شان باندې زر کاله عمر هم عمومي. همدارنګه په دنیا کې د تل لپاره خوشحالي نشته، د دنیا خوشحالي محدوده او لنډه ده. همدارنګه په دنیا کې د تل لپاره ځواني نشته، کال په کال او ورځ په ورځ ځواني ختمیږي او بوډاوالی او زوف ته نږدې کیږي. اما که په دنیا کې د تقوا لاره اختیار کړه، ځان دې د ګناهونو نه وژغوره، په کړو ګناهونو دې توبه وویستله، الله ته متوجه شوې، الله به دې جنت ته داخل کړي چې هلته به د تل لپاره ژوندی یې، د تل لپاره به خوشحاله یې او د تل لپاره به هلته ځوان یې. الله رب العزت دې موږ د ګناهونو نه وژغوري. الله رب العزت دې موږ ته د نیکو اعمالو توفیق راکړي. نو هغه کسان چې د تقوا لاره اختیاروي، ګناهونه پرېږدي، الله رب العزت به د داسې لارو نه ده ته روزي ورکړي چې د ده ګمان به هم نه وي. الله رب العزت فرمایي، ومن یتق الله یجعل له مخرجا ویرزقه من حیث لا یحتسب. هر هغه کس چې له الله رب العزت څخه ویریږي، نو الله رب العزت به د هغه لپاره له هر مصیبت او مشکل څخه د وتلو لاره پیدا کړي او هغه ته به له داسې ځای څخه رزق ورکړي چې د هغه په خیال او خاطر کې هم نه راځي. د دې آیت په تفسیر کې مفسرینو د تقوا دوه برکتونه ذکر کړي دي. اول، هغه خلک چې له الله رب العزت څخه ویره کوي، د هغو لپاره الله رب العزت د هر مشکل څخه د وتو لاره پیدا کوي. له کومو شیانو څخه د بچ کېدو؟ په دې کې سمه خبره دا ده چې دا خبره عامه ده،
هم دنیاوی ستونزو مشکلاتو او کړاوونو لپاره، او هم د اخروی ستونزو او مشکلاتو لپاره. او د دې مبارک آیت مطلب هم دغه دی چې الله رب العزت به د متقی انسان لپاره هم په دنیا کې او هم په آخرت کې له هرې ستونزې او مصیبت څخه د وتلو لاره پیدا کړي. نن ورځ چې خلک په ستونزو مصیبتونو او کړاوونو کې گرفتار دي، زه د دېو یو لوی لامل دا ګڼم چې خلکو ګناهونو ته مخه کړې، الله ته شا کړې، د نفس او د خواهشاتو تابع ګرځېدلی دي. که د تقوا لاره اختیار کړی، الله رب العزت به تاسو د مشکلاتو او د کړاوونو نه هم وساتي، او د هغو لارو نه به الله رب العزت تاسو ته روزي درکړي چې تاسو د هغو ګمان هم نه کوئ. دوهم برکت دا دی چ الله رب العزت به دی بنده ته له داسې ځای څخه رزق ورکړي چې د ده په خیال او خاطر کې هم ناراضي. سمه خبره دا ده چې دلته له رزق څخه مراد هر ډول دنیاوي او اخروی اړتیا ده. د متقی انسان سره په دې آیت کې الله رب العزت داسې وعده کړي چې هم به ورته له هرې دنیاوي او اخروی ستونزې څخه د وتلو لار پیدا کړي، او هم به ورته له داسې ځای څخه رزق ورکړي چې د ده په خیال او خاطر کې هم ناراضي، بلکې الله رب العزت به د ده د هر څه کفیل او ذمه‌وار جوړ شي. د دې مبارک آیت په تفسیر کې ځینې مفسرینو یوې پیښې ته اشاره کړې. لیکي ډیرای داسې خلک شته چې هغوی په داسې بانکونو کې کار کوي چې په هغو کې د سود معاملې کېږي. دوی یا لیکنه کوي، یا پکې ګواهان دي، یا لست کوي، یا ګاردان دي، یا اشپزان دي، او یا هم نور. دوی دا کار په داسې حال کې کوي چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په سود اخیستونکي، ورکونکي، لیکونکي او د سود په معامله کې ګواه جوړېدونکي باندې لعنت ویلی دی. د همدې امله د دې تنخوا خوړل هم حرام دي. نو اوس که یو کس په داسې بانکونو کې دنده کول نه غواړي، خو دا ویره ورسره ده که دنده مې پرېښوده نو له لږې او تندې سره به مخ شم. د دوی لپاره دا آیت ثبوت او دلیل دی. موږ باید دوی ته ووایو چې ته خو یو ځل په الله ربالعزت باندې هغه رنګ توکل وکړه لکه څنګه چې د هغه له شان سره ښایي. موږ امید لرو چې الله ربالعزت به درته له داسې ځایه رزق درکړي چې ستا په خیال او خاطر کې به هم ناراضي، لکه څنګه چې الله رب العزت فرمایي: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. نو الله رب العزت دې موږ ګناه نه اوساتي، الله رب العزت دې موږ متقیان کړي تر څو د هغو نعمتونو نه چې الله رب العزت په جنت کې د مسلمانانو بندگانو لپاره تیار کړي د هغو نه موږ برخمن کړي، او همدارنګه الله رب العزت په دنیا کې د ستونزو او د مشکلاتو لاتونه منګ تاسو په خپل حفظ او امان کې وساتي، او د هغو لارو نه منګ ته رزق راکړي حلال چې د هغو ګمان هم منګ تاسو نه کوو. په همدې هیله درنو اوریدونکو، دا وز منګ د نن ورځې خبرونه چې تاسو دران حضور ته وړاندې شوه. تر بلې خبرونې پورې چې زه بیا هم تاسو دران حضور ته راځم، تاسو ټول په لوی او بخونکي الله سپارم. پاتې ژوند مو نیکمرغه، خات بریالي. ما ویل تا سره براشی نیک مرغی او سکون، ما ویل تا سره براشی نیک مرغی او سکون. څومره چې ډیره شوي هم هومره پریشان دی کړم. ایلا لاله دی دنیا ستړی ستومانه دی کړم. د ګنا پیټې د را پنکل سرګردان دی کړم. ایلا لاله دی دنیا ستړی ستومانه دی کړم. یا مې په خپل ځان تیرستای او یا تا دو کنکړم. یا مې په خپل ځان تیرستای او یا تا دو کنکړم. هر څه چې و خو په والله چې پېښې ما نه دی کړم. ایلا لاله دی دنیا ستړی ستومانه دی کړم. هر څه چې و خو په والله چې پېښې ما نه دی کړم. ایلا لاله دی دنیا ستړی ستومانه دی کړم.
د ګنا پیټي دیرا پن کړ سرګردان دیکړم اے لالا هاندي دنیا ستړې ستومان دیکړم اے بی وفا اے درنگونو فریبونو دنیا اے بی وفا اے درنگونو فریبونو دنیا اول دی نورو نرام بیلو بیا لزان دیکھنم اے لالا حان دی دنیا ستڑیستو مان دیکھنم اول دی نورو نرام بیلو بیا لزان دیکھنم اے لالا حان دی دنیا ستڑیستو مان دیکھنم د ګنا پیټي دیرا پن کړ سرګردان دیکړم اے لالا هاندي دنیا ستړې ستومان دیکړم ما سراجي بچو کړي خاورو تا او تا بچو کړي ما سراجي بچو کړي خاورو تا او تا بچو کړي من نډیر بدر غتر قبرستان دیکھنم اے لالا هاندي دنیا ستړې ستومان دیکھنم من نډیر بدر غتر قبرستان دیکھنم اے لالا هاندي دنیا ستړې ستومان دیکھنم د ګنا پیټي دیرا پن کړ سرګردان دیکړم اے لالا هاندي دنیا ستړې ستومان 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 دیکھنم.